منګ راغلی یو د جلال آباد چکناوري سیمې ته ورته د ګلزار احمد جوس سیکټر یو خپل خپرونه جوړه کړو نو په دې خپرونه کې تاسو زما سره ملتیا وکړئ تاسو په دې هوټل کې مختلف خواړه وګورئ لکه چپری کباب برګر جوس ورسره خوا کې رقب رقب خواړه به تاسو دې خپرونه کې ما سره وګورئ بعد ده Thank you.
سبسکرائب کیا اور سبسکرائب سرا زموږ د ګونګړې بٹن هم کې کاږي ماننه الله عمر شاه خو وختونه